پردې جمع راغوستوي اختر کې پردې جمع راغوستوي اختر کې ولې به زور مرجانې نه رکوي وایي انورې پیسې راوړه اول وایي انورې پیسې راوړه اول دکاندار پور مرجانې نه رکوي دې فریبونو ته سوچونو ته څه چل جوړ کا اکلا کا مکلا کا منې مې ځان په ګل جوړ کا حسد پرسته دنیا چاته خوشي نه ورکوي حسد پرسته دنیا چاته خوشي نه ورکوي ځان ته په خپله د خیالونو شیش محل جوړ کا او چې پرې را جوړې حوصلې زما د خوار ولس شي چې پرې را جوړې حوصلې زما د خوار ولس شي لیکواله وروره زما داسې یو غزل جوړ کا څوک به دې وټومبي شړۍ کې څوک په زلفو کې یار څوک به دې وټومبي شړۍ کې څوک په زلفو کې یار خو اول ځان څخه ګلاب او یا سنبل جوړ کا زړه خو مې وایي چې بیا خوی د مشرومتوب راواخله زړه خو مې وایي چې بیا خوی د مشرومتوب راواخله دې غم ککړې زندګۍ ته څه چلول جوړ کا اخري شعر چې کلم راواخله خو غزل مزل دې پرېږده وانن کلم راواخله خو غزل مزل دې پرېږده وانن عمره یار ته په کاغذ باندې یو ګل جوړ کا مننه درې شعرونه دي غزل نه مخکې چې هم یې خبرې وې چلاکې هم وعدې چلاکې هم یې خبرې وې چلاکې هم وعدې چلاکې داسې په چل رانه زړه یوړلو یوې چلاکې او خپل ځان سپین کړو زه یې تور کړم د تهمت په تورو خپل ځان سپین کړو زه یې تور کړم د تهمت په تورو څه عجیبه کانې راوکړلې هغې چلاکې شعر ده چې نه پر اختیا د چا په چا باندې خوږېږي زړګی نه پر اختیا د چا په چا باندې خوږېږي زړګی زه په نیت پوه یم د دغې زمانې چلاکې مننه نه پر اختیا د چا په چا باندې خوږېږي زړګی زه په نیت پوه یم د دغې زمانې چلاکې غزل ده چې ننګ په وطن وکړي ننګیالي بللی کېږي چې ننګ په وطن وکړي ننګیالي بللی کېږي او چې ځان ته تیلی ورکړي فدایي بللی کېږي شعر ده چې همدا ده د معیار د سړیتوب پیمانه دا ده همدا ده د معیار د سړیتوب پیمانه دا ده چې خوی د سړیتوب کوي سړي بللی کېږي شعر ده چې زړونه یې سپین نه وي او نیتونه یې سپین نه وي چې زړونه یې سپین نه وي او نیتونه یې سپین نه وي په سپینو جامو نه څوک سپین جمي بللی کېږي شعر ده چې په سخته کې چې ته ورپسې ګرځې لټوې خیالي صاحب په سخته کې چې ته ورپسې ګرځې لټوې دا خپل نه وي کمکله دا پردي بللی کېږي شعر ده چې نرتوب زړورتوب او سړیتوب یې نشانې دي نرتوب زړورتوب او سړیتوب یې نشانې دي په دې خویونو خلک خندني بللی کېږي شعر ده چې شاعره ته خو سپینې سپینې وایي خو دا واوره شاعره ته خو سپینې سپینې وایي خو دا واوره همداسې خلک دلته لیوني بللی کېږي شعر ده چې نارا چې تل د عدم تشدد کوي په جاره نارا چې تل د عدم تشدد کوي په جاره نور څنګه وي خو دا بچه خني بللی کېږي آخري شعر ده چې جامې چې د لفظونو احساساتو ته ورغوندي جامې چې د لفظونو احساساتو ته ورغوندي عمره دا خبرې شاعري بللی کېږي ډېره مننه ډېره شکر